أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين د عیسی علیہ السلام چې کوم خاص ملګری و هغې ته به حواریین وې او حواریین به ورته ولی وې نو بعضې علما وایي چې دوی به سپینې جامې اغوستلې پاک صفا لکه اوسم چې کوم خلق منس اودس کوي داسې د نیکانو مجلس کې ناسته کوي نو پاک او سپینې جامې اغوندي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سپینو جامو صفتم کړی دی چې بهترین خیر و ثیابکم البیض ستاسو بهتر جامې سپینې دي او بیا فرمایي چې کفنو فیها موتاکم مړیم چې خخوی نو په سپینه جامه کې په سپین څادر کې خخ کې نو هغې به سپینې جامې اغوستلې ځکه ورته حواریین وایي او بعضې علما وایي نه حور دی صفاوالي او سپینوالي ته وایي د دې زړونه صفو لصفاء عقایدهم زړونه صفو پاکو د عیسی علیه السلام په سچا مسلمانانو زکوۃ حواریین وی بعض علماء وی چې ندی به جامع سپینولې دو بیانو او ما تاسو ته تیره جمعه ویلي مو چې د دې یو معجزه عیسی علیه السلام لیدې وه نو د هغه معجزې د وجې نه دی بیا په عیسی علیه السلام دی ایمان وړ مسلمانان شو او ذاتی جامع پاکوونکې او جامع سپینوونکې دو بیان او ډېرې معجزې د عیسی علیه السلام یې د نږدې نه لیدې وې نو دی خاص ملګري څوک وایي دوی به کبان پاکول خرسول به او دوی یو ځل دریاب کې جالونه اچول حضرت عیسی علیه السلام پرې د پاسه راغی وایي څه کوی وایي مونږ کبان نیسو وایي د دریاب کې وغورځوی که نه هغې ورته داسې وکتل چې ته نابلد یې د کبانو د نیوو خو خپل خپل ځای نه یې دی اوبو کې کبان نشتا راځه مونږ د کبانو خپل ځایونه دي خپل ګودرونه دي هغې کې کبان نیسو وایي تاسو وغورځوی همدلته کبان شته بهر کېف دی ورسره کلک شوه ملګرو وایي اوبه غورځوو جالونه دا هلک خو مشهور هلک دی عیسی علیه السلام خو خلکو پېژنده ډېرې معجزې ته ښکاره شوې وې جالونه وغورځو چې وی غورځول دومره کبان پکې لاندې رالل چې بیا هغې د روچتولو طاقت نه لرل چې دا جالونه خو م راغونډ کړل کبان خو پکې رالل خو دا به اوس د دریاب نه راوباسو څنګه عیسی علیه السلام د رب العالمین ښکاره معجزې ورکړې وې نو دې حواریینو د حضرت عیسی علیه السلام دا معجزې لیدې وې هغې ته پته وه چې دا د الله رښتونی پیغمبر دی ایمان یې پرې راوړی او کم ځای ته چې به عیسی علیه السلام ګرځېده دوی به ورسره وو نو عیسی علیه السلام پیغمبري داسې وه چې ځای په ځای به علاقه په علاقه ګرځېده یو ځای کې خاص اقامت نو یو کلی کې دعوت هغې نه بل کلي ته ځه هغې نه بل کلي ته ځه ځای په ځای د هر چا کور لا د هر چا بیټک لا او د هر چا حجرې لا چې کم ځای به غونډه وه دی به ورته او دعوت د دین د الله به یې ورکوه وی چې ځان سره به یو کنډول ګرځو یو جام یو کونټه او یو ګومنس دا درې سیزونه حضرت عیسی علیه السلام سره وو د جامو نه علاوه نور ځان سره هیڅ هم نه ګرځو هر سیز نه ځان ساته وی په دنیا کې د مسافر د خپل ژوند دی او نبی علیه السلام هم فرمایي چې د دنیا مثال د یو انسان داسې دی لکه مسافر بلکه مسافر هم نه ده لارې تېرېدونکي مسافر خو بیا هم یو ځای کې دمه کوي ځان سره یو جوړه جامې ګرځئ نه په لاره چې یو سړی تېرېږي هېڅ ټکانې نه معلومه نو حضرت عیسی علیه السلام هم داسې وو مسیح ورته وایي عیسی علیه السلام ته په لاره سفر کوونکې ګرځېدونکې نو یو جام د اوبو دپاره
او یو گمان یو سړی اولی چېغه د لختی نه پله په بل غشته اوسکلی او هو ما خو جام ځان سره ګرځاو چې دا پکې وبس کم د جام نه بغیر خو وبسکلی کیږي هغه غرضاو او ګومنځ دی لپاره چې د خپل ویښته پې ګومنځ کې وی په لاره تېرېدی او بل کسو هغه په مخ لپه واچوله مخ سری وینځل نو بیا په دې ګوتو باندې دا خپله ږیره وارولا ګوته کې دا ګوتې دې ږیره کې ورکولې او هغه یې وارول وی ما خو ویږه بغیر د ګومنځ نه ویښته نه وارېږي دا خو د ګومنځ نه بغیر هم د سر او د ویښته وارېدل کېږي ګومنځ یېم ورپسې وغورځوله دغه امسا او ضروري جامې به ورسره وي او کوسه په کوسه او ځای په ځای به ګرځېده او خلکو ته به دعوت ورکوو حواریین یې ملګري خلکو کې ډېر زیات مشهور شوي انتهایي زیات ځکه چې یو انسان د الله په حکم مړې جمع دی کوي برګ مرض والا او ړوند انسان دا د الله په حکم جمع دی کوي دومره شهرت یې مونته او نوجوان څلوېښتو کالو ته عمر لا نه دی رسېدلی بل الکانه ولا رب العالمین پیغمبري ورکړې وه ډېر لوی شهرت یې مونته و نو هر چا به ته د معجزو مطالبه کوله نو یو ځل د حواریینو د خپلو ملګرو ته یو ځای کې مطالبه وکړه ای عیسی اذ قال الحواریون یا عیسی ابن مریم هل یستطیع ربک ان ینزل علینا مائده من السماء وی الله تعالی داسې به وکړي ای عیسی الله به داسې وکړي چې د اسمان نه تیار خوراک مونږ لره نازل کړي لګیا یو کنه تا سره خدمت کوو خلکو له دعوت ورکوو الله ته خلق بلو چې د دې پخلي نه او د دې ګټې وټې نه او د دې دوبیتوب نه او د نورو قصو پیسو نه خلاص شو تیار خوراک راځي عیسی علیه السلام خو پوه شو کوم قوم چې معجزه غوښتې ده او بیا پې ایمان نه دی راوړی هغه قوم الله تبا کړی ده هسې که معجزه راغلې ده د پیغمبر او چا منلې نه ده نو الله نه دی تبا کړی خو چې غوښتې ده او د هغې د پاسه یې ونه مني نو بیا هغه قوم الله تبا کوي نو عیسی علیه السلام خو پوه شو چې دا معجزه خو دوی وغوښته او دا خو الله کولی شي وبه کړي خو که بیا هم پرې څوک ایمان راوړي یا څوک انکار وکړي تبا به شي وی اتقوا الله ان کنتم مؤمنین که مسلمانان یې د دې خبرو نه پرهیز وکړي مه کوې بس الله ته توبه وباسې پام کوې داسې کوې لږې معجزې مو لیدلې دی ورته څه وایي دی ورته وایي چې نه مونږ یو مقصد دی په دې کې زمونږ پکې دا مقصد دی چې دا به تیار خوراک راځي یو درستخان یو خوانچه به راشي او زمونږ د پاره به هم خوشحالي وي او د رب العالمین د پاره به هم یو نښه به وي یا الله یو قدرت یو نښه به وي او دا خلک هم غواړي د دې یو ارمان به هم پوره شي نو ممکن ده چې ډېر خلک نور مسلمانان شي دا معجزه وویني ډېر خلک به مسلمانان شي حضرت عیسی علیه السلام مجبور کړ رب العالمین ته رجوع او قوی بار صحرا ته وت میدان ته دوه رکعته نفل یې وکړل او زړې جامې یې واغوستې لکه د عجزې الله چې سوال هم قبلی په عجزې کې قبلی شکل یې د عجزې جوړ کړ جامې یې د عجزې جوړې کړ رب العالمین ته لاس ونیو اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك يا الله تعالى سؤالكم اللهم ربنا قرأ خلق وي عيسى عيسى يعني ويدي خدير تو قوي الله زويري دروغ تل دروغ وي سبحانك هذا بهتان عظيم أغال لا تسوالك اللهم يا الله ربنا اے زمون پروردگار اللہ تے سوالو کا حواری تو شاتا ادھر کے نما پر دعا امین ہوئے انزل علینا مائدۃ من السماء اسمان نے او خوان چرا ترا نازل دا اسمان لکا کہ دزم کے راز رزق کی من خلو دام دا اللہ دے کر جدا تپا کما خوان چا پر لت راتاو کے ورتا کے نے ندا خو اللہ پیدا نے کی نمنگے پیدا کولی شو پخپنا غنم یا جوار خو اللہ دے زم کے نرستے دا خدا الله قدرت او طاقت ته تبه مهنت کړه او باسي الله وینا دا خو مستغفر خو الله د اسمان نه ان غواړو ما اذا تم من السما چه اسمان نه را رواني او پستر غوي وینو تقول لنا عيدا لاولنا واخرنا والله زمون د خلقو د پارم د خوشاله ذریعہ او د رستنو خلقو د پارم د خوشاله ذریعہ وایه منك والله استا یو قدرت یو معجزه شي خلق او ویني او خلق په ایمان وروړي معجزه شي دے اللہ تے او سوالو چے سوالے او کو عیسیٰ علیہ السلام دے خپل قوم تا ویلوی گوری او خبر اکوم معجزہ برازی خو کب دا دے معجزے سرم دا اللہ دا قدرت نے انکار او کو
الله ذو الجلال پخپلا فرمایلی قران حکیم کې الله فرمایلی وې کدا بنازلوم خو کدا دې سرم دوی انکار وکړه لا اعذبنهم عذابا لا اعذبه احدا من العالمين دا سه سزا به ورکم چې مخلوق د خدای لپاره په پزما کې دا سه سزا چته نه ورکړي ګورې پوهه کا په مخلوق د الله لپاره دا سه د عبرت سزا چاله نه ورکړي کدیر چې بیا ورکړي پوهه کا بس وینم بس ایمان به خامخا به دا معجزه زمونږه الله د سوالو کا ښکارش دی او کړل چې رب العالمین په حضور کې دعا وکړل وې چې یو سپینه وریځ راغله اگر سپین اور یاد رو راخ کتا کی دل او دا ټول حواریین او دا عیسی علیہ السلام مرګری او چې څومره مسلمانانو داسې تماشګیر دارال ټول ورته سوالار دي په تماشا تک سپین مزیدار خشته اور یاد را لې او غونډه وغره کوزی کی راخ کتا کی کی راخ کتا کی کی راخ کتا کی کی زمه کې تعالی ورسې دی او کولا او میدان کې اور یاد را لې خلا په سر سپین اور یاد دي بل شینین اگر اور یاد کې دنا الله یو درستخان را کوز جسمه که دا غوری از رالا غوری از ختم شوا نو درستخان را اخکاره شو لوی درستخان او پاقی درستخان دا پاسا خوراکون پراتلی او بیا پی دا پاسا یو بل درستخان پروت تی لکه سوک میل بلا پا خوانچه کسی شیر اولی دا پاسا پی یو بل درستخان پروت تی چه خوراک پی پتی حضرت عیسی علیہ السلام فورا اللہ تا پر سجده پری و در رب العالمین شکریه دا او ویم جلل چه اللہ دستا شکر ادا کن زما سوال دې قبول کړ یو لویه معجزه دې راښکاره کړ الله دا معجزه زما د قوم او د خلکو د بربادۍ او د هلاکت ذریعه مګرځه وې جړې اعلان یې وکړ وې ستاسو سوال قبول شو الله د اسمان نه درته خوانچه را کوزه کړه خو ګورې شرط پکې دی چې مالدار به دا نه خوري غریبانان به خوري او خصوصا هغه خلک چې هغه بیمارانی رنځورانی هغه خلک به مخکې کوي ړومبی به یې هغوی خوري دا روغ به وروسته خو مالدار به نه خوري صرف غریب به خوري دې شرط مخکې نه مالدارو سره خوري مالدار ورته ویلو چې نه زمونږ خواړه څه پوره دي دا معجزه راښکاره کړه چې دا غریبانان یې وخوري زمونږ نوکران او دا چاکران یې وخوري دا بېره دي دا شرط یې ورسره مخکې تړلې وی راځی دا ټول غریب یې ورته یو ځای کړل چې څومره بیماران او دی ورته یو ځای کړل دې خو خلک خوشحاله وی خوره وی نه د الله رسول لومبې به په شورو تکې وی په مې مخوره وی نه لومبې شورو به په تکې درستخان نه غسر لره کاغا کپڑا او داس خوشبوئی تیلا داس خوشبوئی چه پا مخد از مکا داس خوشبوئی چار تب چانه و محسوس کرده ها علا خکل بڑا سو خوشبوئی او بیا چو قتل سو پکی یو کبو پکی یو مئی طول درستخان دا سر نه ترویخ پور یو رویت شوی کب دا میانس که پروت تی او گیر چا پیرا چی پا دغا علاقه که کم قسم ترکاره و خوراکونو داغی دونگی یعنی داغی لوخی داغی کٹوی پرته بی قسم اغا زمانه که چی کم قسم ترکاری و اغا ترکاری داغی زی پا زی کٹوی لگی دلی دی داغی دونگی داغی لوخی پرته دی او ورسرا میوی اغا زمانه که بی موسم میوی چی سم روی اغا میوی تا گیر چا پیرا پرتی دی تر دې حدا پورې زمونږ کتابونه لیکي چې سرکا اچارونه خواږه یعنی کوم نعمت چې د رب العالمین و دا غ ټول نعمتونه نه درڅخه انډک او مینس کې رویت شوی مده دار علاقه پروت لګیا دي خوراک شروع خلکو ته خوراک وکړه د الله درستخان الله اکبر زمونږ د انسان درستخان او بیا د رب العالمین د سخی ذات درستخان او چې د پیغمبر موجوده یو د پیغمبر په دوار راغلی نو دیگه کزا دیرم تقریر و کم چه داشه و پکی داشه و پکی دا نو دازه نشم کرو فیده و برکت پکی سم داسه دوڑه چه چه سم را بخوڑا شربتون و سرا اعلا قسم زنجبیل دا جنت شربتون و سرا اغا و سرا سکا نخو پده دوڑه که داشته چه چه بخیطه خراب دی نپکی داشته چه پچه بدل را ولی ولی دا اللہ میل مستیار نپده خوراک که داشته چه چاله با تکلیف ورکی بلکه کم بیمار چه انوالای خوری جوڑی گی دا پا که بیال برکت ده سمر مریضان چه رازی او خوراک ده خوری جوڑی گی دا داکتر او دا طبیبانو نخلق خلاص شو بعض علماء وی روزانه بدا خوان چه رات لا او بعض علماء وی نه یو ده اتوار پر از برات لا خلق بورتا ناس تو
خدا باز علماء چې سو کوئی د اتوار پر ورځ ورات نه چې دغه خلکو و دغه اتوار د دینه ډوډۍ خوړه تر بل اتوار پورې به مالو ډوډۍ ته ضرورت نه مند او سو کوئی نه چې روزانه براتلا دی ورته ناستو د قصبینه اوریاز براله او دغه په میاس کې بخوانچه راښکاره شوه او حضرت عیسی علیه السلام به ته هغه د پاسه کپړه لرې کړه او لاندې به پکې هغه روید شوې کبه وګیر چاپېره قسم قسم میوې به وي او د دنیا بیماران او مریضان به راتلل خوراک به ته کو جوړېدل به چالیس دن څلوېښت ورځې پرله پسې دا خوراک راغی څلوېښت ورځې متواتر سازش شروع شو صاحب سازشونه غوښته کنه ړومبې هغې مالدارو سازش شروع کړو دا ولې هغوی ته تکلیف و هغوی خدا وی چې زمونږ دا نوکران او چاکران دي زا کار به مونږ لکه یو ډوډۍ به د عیسی علیه السلام خوري ډوډۍ به د خدای د عیسی علیه السلام به وخوري او کار به مونږ لکوي هغوی چې تیاره مونږ ته هغوی د خانانو کار کوس لیونیانو چې بیا کارونه کو لاړل کورونو کې ډډې ووایي یې لکه زمونږ کار بل کار کوم ډوډۍ له خلک کارونه کوي ډوډۍ مونږ ته د جنت په تیاره میلاویږي په تاسو څه کوي چې د څښا ټوکړه موکړه به ته راکې تیارې میوې او صاحب د خان نه د هغوی خوراک مزیدار شو ولې د جنت خوراک دی او قسم قسم میوې دي او چې دا میوې دي ورته کېښود او د جنت خوراک دی او پکې بیمارتیا هم نشته او روغ صحت پکې شته نه چاکار سره چې پردي خدمتونه لوړی لپاره هغې ویي چې دا څه په مصیبت اوري دا زمونږ چې کوم نوکران وو کوم زمیندار وو چې کوم کار به راله کو مزا کارونه به راله څوک کوي ښا اخوا حکیمانو ډاکترانو غوبل جوړ کړه هغوی بوکلتا شو چې زمونږ قصه ختمه شوه خرابه شوه ولې د دې ګټه خو په دې کې چې څومره خلک نه جوړ نو دکان روانې اوس خلک جوړ شو او زمانه د چا وه زمانه د حکمت او د طب د هغه لویو لویو بلاګانو چې هغه د زمانې لوی لوی فیثاغورس او دغه خلک چې د طب لوی لوی کتابونه لیکلي او د دنیا خلک به هغوی له راتلل دغه خلکو دور او زمانه ده ارستو ارستاتالیس تاسو ارستو نوم به اورېدلي په طب کې دغه زمانه او دغه دور دی هغې وی اوهو دا عیسی علیه السلام زمونږ رزق کې ګوتې ووهلې دا دې څه وکړل مونږ له اوس څوک راځي نه ټول خلک ستا په ډوډۍ جوړېږي نو مونږ خو دکانونه دغه تش په کورسو ناست یو مونږ له څوک چېرته راځي هغې ځان له غم جوړ کړو او لویه پراپیګنډه جوړه کړه هذا سحر مبین دا خو جادو دی دوکه ده سحر دی دا څه کوې د تیارې به بلد شې سبا به دا رزق لي بیا به هم کار ته ډډې نه لګي څه کوې خلک یې روچت کړل صاحب لوی هنګامه جوړه شوه عیسی علیه السلام پس لوی نفرت بادشاه هم روچت شو د بادشاه وزیرانو دا خلک لوی غوبل یې جوړ کړ یاره دا سالت خو مصیبت یې مونږ ته جوړ کړی دی کله ماشومانو ته وایي کور کې هغه ګوټ کې خوراک کړو ته یوه شرا واخله ټول ماشومان لا ته په دې لمس کله دا شی کوي کله هغه شی کوي دا څنګه مسله جوړه شوه بس عیسی علیه السلام خو پوه شو بیا دومره ظالمان دا د یهودو ګورې ښه دا ټوله خبره مې هم دې لپاره شروع کړې ده دا سازشان ټول یهودیان یهود د زمانه تا دغه وخت کې بل مذهب نو یهودیانو او عیسی علیه السلام پکې راغی دغه حواریین د عیسی علیه السلام ملګری د عیسایان باقی چې څومره ټول یهودیان دوی پراپیګاندا جوړ کړه بادشاه ته وی د عیسی علیه السلام وجه پکړ دغه د وطن خلاصول پکړ دا خو به سبا بادشاه سلامت ستا فوج کې څوک نوکری نه کوي ستا پولیس کې هم څوک نوکری نه کوي ستا خدمت هم څوک نه کوي ځکه تیار ډوډۍ وخت مې راوي سبا بوله دا پیغمبر دې د جامع بندوبست مو کې دا هر څه بلاته نظام ټول مفلوج شرا بس کوو اچه کم خلق پاغه د عیسی علیه السلام مقابله شروع کړه الله ویلو کنه لا اعذبهم عذابا لا اعذبه څنګه دی احد من العالمین دا سه سزا به ورکم چې په مخ د زمکه به مې ګوره بیا چاله نه ورکړي هغه سزا سوا د عبرت سزا هغه دا و چې الله ټول خنزیران کړل سوره نو خنزیران دی شکلونه بدل شو او تاریخ لیکي سترګونه به اوس کې به دی اواز بچا ورک فلان کې د فلان کې زوی نو سر به وړه یو سر به کې سر وړه کې زین بل به اواز ورک روړ به ولراغه فلان کې د فلان کې زوی بل سر به سر وړه کې دا خو زین خبره نشوي کول شکل د سر ګرځیدل د سر سرمن د سر د خنزیر ګوره خنزیر په دې ټولو حیواناتو کې ډېر ګنده او پلید حیوان دی لکه خو الله حرام کړی دی د خنزیر خوراک سره ګندګي انسان چې اودس مات کی او انسان ته پاسی خنزیر راشو مکه ګندګي وخوري خوراکه ګندګي ده ځکه خو الله نجس حرام دی خنزیر ټول خنزیران شو اور ولې پټول مردار شو کم قام چې مسخ شوی دی او شکل یې بدل شوی دی اور وځو کې د هغه مردار شوی بعد خلک وی ویدا بیزوګان او دا وی هغه قوم دي چې هغه مخکې الله شکلونه بدل هغه اولاد دی
چې الله جاله شکلونه بدل کړی نه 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 کوم قوم چې مسخ شي داغوی اورو نه زیات جون نه اورو کې دنه دنه مړ شي د دې بیزوګانو په شکل باندې قومونه مسخ شوي چې هغه سوران او خنزیران شو بس علاقه کې نورم غوبل جوړ شو خو د چا به پلار او د چا به ورور او د چا به زوی پکې بس لوی پراپیګنډه جوړه شوه چې یاره بس دا عیسی علیه السلام بادشاه ته خلکو رجوع کړه چې دنه مونږ خلاص کړو دې اوجه مړې کړه دې د مخکې حضرت زکریا علیه السلام غریب په ونه کې را کړې حضرت یحیی علیه السلام یې په چاړه لال کړې دي په سورو پیغمبران یې شهیدان کړې دي د یهودیان بس بادشاه اعلان وکړ کوم ځای کې چې حضرت عیسی علیه السلام بیرا ونیسي بس د علاج داری چې دی به وجړو پرېږدو یې نه او دله مونږ سزا ورکړو عیسی علیه السلام سره د خپلو حواریینو ملګرو کله یو ځای ته کله بل ځای ته هغه ته خو پته وه چې دا خو د پیغمبرانو د وجلو بلد خلک دی دی خو په شواروس کې دننه په سوونو پیغمبران وجلي دي دا یهودیان دا ډېر انتهایي سازشیان دي دې په زړه کې چې کوم سازش پروت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلاف خو ته پته وه چې دا د الله پیغمبر فلما جاءهم ما عرفوا به ما عرفوا كفروا به الله قرآن کی فرمائی وچ اغه پیغمبر ولا راغ کی دی او پی جل چلا اللہ رشتوں پیغمبر دے بے بلا پاسا کفر نبی علیہ السلام پی جند اور تپتا ولا ہی کتابوں کے با قاعدہ نبی علیہ السلام اوصاف موجود براتو چ اخر زمانے پیغمبر بدل دے خلق تو بے وے بے گور اخر زمانے پیغمبر بے یودا بے شکل یودا سے کار بکئی او دا سے اوصاف پی وی او من بلا غم رستا کو دا کو چ من مہدی او یا عیسی علیہ السلام خبر کو دا سے بد یہود نبی علیہ السلام صفاتوں کو وجه پیغمبر علیہ السلام سنگ مدینه منورې ته راغی او دوی ته پتاو لګېدله او هو دا خو به زموږ مشرې ختمېږي که په دې ایمان راوړو نو کفر یو خو د مدینې خلک ولې مسلمانان شو ځکه دوی ورته د پیغمبر علیه السلام هغه اوصاف بیان کړي چې نبی علیه السلام راغی هغوی خو پېژندل چې دا خو واقعي رښتونې پیغمبر دا خو هماغه دي چې یهودو مونږ ته د هغه صفتونه بیانول دې خو هماغه کار کوي چې مونږ ته به یهودو سوې نو د مدینې خلکو چې د یهودو نه کوم صفت اورېدلې وو دا هغه صفت په بنیاد هغوی په پیغمبر علیه السلام ایمان راوړ او یهود پې کافر پاتې شو عبد الله ابن سلام لو يهودي وقت لا يهودي انا مشرو راغ نبي كريم صلى الله عليه وسلم تا مخا مخ ورتا ودري دا يو سو تپوسو نه تيو كلا يتا پوسو نه تيو كلا لا سي ور كوي الله پیغمبر الله صادي اخوا اسلام ميرو مسلمان اف باغ تا خله پاک مسلمان تا وي ان وجهك ليس بوجه كذاب اي پیغمبر استا مخ دا دروغ جن سړي مخ نه لګو تو ما پیغمبر کي دمو په کتابونو کي اخر زمانه پیغمبر کم صفت ذکر او ما غي خو اذا الله رسولا دا سے کارو کہ یہود اللہ لڑشا زبزان پٹ کم غق بنا کہ چی عبداللہ ابن سلام مسلمان شوید ولی کہ پتا خلق تا پتا ولا گیا دنو بیا با قصہ بدل غق مکو زب آگی کی کینا دے لار طول یہود را گون کا تا سنا جائے دا آخر زمانی دا دعوی کی دا پیغمبر ایسو خبر وصل اوکو نبی علیہ السلام ورد تا پوستے کہ مخ کے خوی اگر ایمان راوڑے زان پٹ کم وی عبداللہ ابن سلام تا سو کی سوکشتا وی آو جی وی سنگ سڑے دے وی خیرنا مونگ طولو کے غور سڑے دے بہترین وی نصب ایسی گا دے ابن خیرنا زمون پر بہترین نصب والا سڑے بہترین پلار نکا پر نصب دیر آلا و دیر بہترین و دیر خسرے دے وی کدا عبداللہ ابن سلام مسلمان شی تاسو بے ایمان روڑا وی خدای ریا قد ایمان نو ساتی ادھے خدای ریا ایمان نو ساتی ساد ایمان اگر اسلام نروڑی وی کم یو دے وی کا اپاسے دا وی اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسول دکا نبی علیہ السلام مکی دعوت ورکڑ اگی سوالون جوابون ہم ورکڑ وی تاسو چی سوئی مو پیجن او تر رشتون پیغمبر او دا مادر باندی ایمان دے او سوئی سوائے وی شر رونا و ابنو شدن وی گندہ سلی بل نشتا و نسبی وی دا خراب سلی وی نبی علیہ السلام دا عبداللہ ابن سلام وی وی سیب دا غنی یاری دن وی دا بہتان والا قوم بخ پلا وی ان الیہود قوم بہتن عبداللہ ابن سلام وی زما دا قوم یہود دا سے قوم دے چے بہتانو نہ تلی یو دل دے چاہتا پوسو کوئی قرآن حکیم کہ اللہ فرمائے یعرفونہو کما یعرفون ابنا کہ یہودیان دا نبی علیہ السلام دا سے پیجے نہیں چی دے رشتون پیغمبر دے لکا خپل بچے چی سڑی سنگ پیجے جدا دا مات ہوئے وی دا رشتیا دی عبداللہ ابن سلام مرتصوی وی بالکل وی پخپل و بچو کم شک شتاو پا دا کم شک نشتا د خپلو بچو نه خپې جنو چې دا د الله رښتونه پیغمبر دی وې زکه بچو کې مشک زکه چې پته نه لګي چې ته خزم غلطي نه کړې مونږ ته پته نه لګي چې ته او د کې مدا شک نشته دا راته پورا سوچ دې ټول قوم ته می پته راځي دا د الله رښتونه پیغمبر ظالمان نه يهود
داغی دا پاس پی جن دی ایمان ایم پیلو نوڑا خیبر کی زہر ورطا واچو پچھے لے کے میں چلی پلے بلے اچت کو نبی علیہ السلام لے دعوت اور کائے پیلا غردہ واللہ تے بچ دا دمر خطرناک قوم دے یہودیان نن سمر خلاف سازشون کی دا مسلمان جوڑائی دا عیسائیان قمقل دا تاریخ ہم دیکھتا سو گو رہے گا نا تجزیو گو رہے نا دے دے اخباری رسائلو دی برا تدی تجزیو کیم لکی عیسائیان قمقل دی یہودو خیال دے دو کا کئی خطا کئی مون عیسیٰ علیہ السلام سمر احترام وائے گا نا پیغمبر دے دا اللہ مقرب بندہ دے پیغمبر دے مون وے عثمان کے جم دے ناس دے مونگے دون احترام کو او دا یہودو اسم دا عقیدہ رکھ دے مون وجلے دے او بیا اجم دے شوے دے اگی خوی مون وجلے دے عیسائیان بیا اجم دے شوے دے او سیب آغا دوستان دی سارے او بل سرن دا مسلمان خلاف پسازی شنو دے باہر کیف بادشاہ ہیرودیس بادشاہ دا وقت اگر اعلانو کوئی راوی نیس دے مون پانسی کاو دا اگر خلقو پانسی بدا وچے لرگی بے براو تلو لوے لرگی او گل او دا غیر پاسا بے دے میانس کے داسی او بل لرگی پر پلنو باندے ٹک پاو نو سڑے بے او توجت کا بیاسے پہ خور کاو دا لاسونے بے والا پاگر لرگی خوارک پڑل نو پدے لاسونے بے والا مویخون اوال پدے لاسون پدے سینہ بے والا میخون اوال غر غر میخون اوال دا خپے بے والا دوارا یا اوزیک لے پاگر بے والا پاسا میخو دے باوی زان دو پدا سولے کی دیتا بے سولے بے سلیب پاگر کی باوی زان دو مارغان برا تلو غوخ بیتے خوڑلے او پاگر کی باتے سب سلیب جوڑ کا ویدا پریدو نا دے وجن گر دے او پسی را پی دے کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام یو زیک ناس تو پلو مر گرو سرا او دیرال لگا لاکے محاصر اکلا دا بادشاہ دے سپایان تی محاصر اکلا معلومات دے اکلا ویدے کوٹا کے ناس یو مخبر ورگ ویدا ورزم دے گورا رب العالمین عیسیٰ علیہ السلام اسمان تاو چت چت سوریشو قرآن حکیم کے اللہ او اگا اللہ پاک اسمان تا پورتا کج بلکل جم دے وما قتلوه وما صلبوه ولیکن شبہ لہو پھر دیکھیں اللہ فرمائی بر رفعہ اللہ الیہ وما قتلوه یقینا اللہ وی بالیقین لرتبیم کی دوی نلے وجنے مادان تا اسمان تا پورتا کڑے اگا اسمان تا پورتا کوچ اگا کم سیڑی کوٹے تا ورننوت دیور تا اگا سیڑی و تاویرو جدے پا کم کوٹا ورننو دو ما پس راجے دی کوٹا کرے کہ ورننا ودا آغا شکل اللہ دی عیسیٰ علیہ السلام کا مرین پورتا شکل اللہ نینا مرین پورتا شکل دا آغا دی عیسیٰ علیہ السلام بیدی وغلل بس کلا کیا غرونی واغا بے زنیم سکا بے دینی مخی شا مخی کئے گے کنا مخی کئے گے بویا تا دا چھو گے والد ما بوزے گے ستاز وہاں مرگلی نیم شابا مخی شا تا دا مون مرگلی لکم دینے شکل دا عیسیٰ علیہ السلام بویا تا سولیتے ورو خیجو تی وروی خیجو مغا چلے وسر اوکم مڑے کم جامع ته خواش ګوري له کار دا خو زمونږ دا مخ خو ته د عیسی علی السلام په شان دي خو لاندې لا سونو خو په خو زمونږ هغه مرګري دي نور وی له کا هغه عیسی علی السلام ک دی وی ادم مرګري شه او کله زمونږ هغه مرګري عیسی علی السلام شه قران کې الله وی ولکن شبه له بل وی شک کې پریوت وی مصیبت کې پریوت بر رفعه الله الیه الله یې مزان ته پورته دی خوی مون مر اللہ یما قتلو ہنے وجلے دے وما سولبو ہنے پسو لے کرے در اللہ قرآن ہو اس دا سی عیسائیانو سا قیدنا دا عیسائیانو اسانے قیدہ دا چوی مور اور پسے جلد نوی بیا اللہ دی رجم دے کر او مور لرا دے او پہ یو غار تے ننوال او دا عیسائی علیہ السلام دا اللہ زوی دے العیاذ باللہ او ایزان سروس اللہ بوتلے دے او بندیم او دا زمونگا عقیده را اللہ لنا زویشتا و نوالا لورشتا دا اللہ زوی تا حاجت تی پا زوی سوک سکی زوی خو خلق دیل کئی که زی بڑا شم که دا ما خدمتو گینو پا اللہ بڑا والی نرازی زوی خلق دیل نیسی که دا ما دا مرگ نپس با دا ما واریسی نو پا اللہ مرگ نرازی اللہ دا بچونا دا لونو دا اولاد نا پاک دی اللہ لدا سیدون نشت نو عیسیٰ علیہ السلام رب العالمین بر اسمان تا خیجو سمودا پس مورم بیا وفات شو ادی پلوے شک او پشو بھاگے پرے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اذا قیامت نمخ کے بیا عیسی علیہ السلام را کو زی کی دنیا وا دین لے کڑے دری دیر شکال پر عمر کے بر اسمان تک تلے دری دیر شکال عمر یا اسمان تلا بیا بکر را کو زی کی اغا وقت بر اكو سی چے پدی علاقہ کے فتنہ راشی او دا سی فتنے راشی لکا اسی کمی فتنے روانے دی
پټوله دنیا باندې د عیسایانو حکومت بش تر دې حدا پورې چې د مکه مکرمه او د مدینه منوره ګوان تبم د عیسایانو حکومت ورس الله دې دا ولا غوست نه وای اړي چې مونږ اندازې ته ګور له پدې او د دې رخ په خخی یو یو ځکه په جمع وای خو ان شاء الله چې دا زمانه نه دینه مخکم دوی عیسایانو په دې دنیا باندې یو وخت قبضه کړی و جنگ ازادی و غاٹا رسا ستا و نگا قسی پسی تا سوری دلی لیکن اللہ بیاخ پہ ہوئے ستے خدا دوی کوشش دے یا وقیلی پہ دنیا کا ہٹلر ہو دا غب دور ہو دے انگریزان ہو پڑی عیسائیان ہو پڑی دنیا باندے دا قبضے کوشش کرے پروردگار اگر اخ پہ ہوئے ستے لڑل بیا پہ برطانیہ و پہ امریکی پوری محدود شو اس بیا لگیا دی کوشش کئی انشاءاللہ بیا بے اللہ اخ پہ ہو باسی ٹنگی گی بنا کہ خیر خو خیر دا دوی کوشش دے دی براشی پا دی طول دنیا با قبضاو نیس چی پا دی دنیا با دوی قبضاو کی ہی سایان داغی وقت که رب العالمین بیا حضرت مہدی را پیدا کی مہدی با پیغمبر نی یو نیک انسان بی دیر خلق با داغی وقت که دا مہدی توب دعوی که زکر مسلمان با دیر کمی مسلمانان با دیر پا دی پالاقو کی خوب پٹ بی لگ لگ بی شام کے بھئی لگ بھئی مکہ مکرمہ کے بھئی مدینہ منورہ کے بھئی اور جاری با اللہ تا فریادونا بکئی بیت المقدس بھئی آگی پا قبضی لتے لی گیر چا پیر علاقے چا سمر دیا بٹول لکا فیر و قبضی لتے لی ہوئی مہدی با پا مدینہ شریفہ کے را پیداش او دخل کو نبدی را تختی نو مکہ مکرمہ تا براش او پا مکہ مکرمہ کے با خلق دسر بیا د خلافت بیعتو کی دی بدا خلق و مشرحی لاس پرونی او نخب ایسی نوم بیا دا پیغمبر علیہ السلام فرمائی زمان دا نوم پشانتی محمد بے نوم دا پلار نوم بیا زمان دا پلار دا نوم پشانتی عبداللہ دا مور نوم بیا زمان دا مور دا نوم پشانتی آمینہ او ظاہری شکل او خوی بیم زمان پشانتی او دو بیا غٹ نخوی دو یاو نہ خبے دی کہ پدغ روجا کی کہ خلق دسر د بیت اللہ پخوا کی بیعت کی د شپے بس پومے تندر نس ټول دنیا بو تو ګوری کی پومے تندر ونی و او پپین اللہ سم روجا باندې بنورم تندر ونی سی اون پر د روجی پ میاش کی بس پومے تندر نس او د اخر روجی پپین اللہ سم روجا باندې بنورم تندر نس او دی بنا مقام ابراہیم سر اخوا کی وچ خلق بے دلاس نہ رونی سی او بیعت بو سرو کی او غٹا نہ خبے بل دای کی اسمان نہ یو غیبی آواز وشی ها ذا خلیفۃ اللہ دا دا اللہ خلیفۃ مہدی اطیعوا له واسمعوا له دا اطاعت تابع داری کی خبر ہے وره دا یو غیبی آواز بوش دا بے غٹا نہ خی بس خلق بے رونی سی او بیعت بو سرو کی خلیفہ بے کی خلق او دا دغه عیسایانو خلاف بده جهاد شروع کی نو دی بدان سره د مکه مکرمه د مدینه منورې لخر راوالی او د مشه شام ته براش عیسایانو سره جهادونه به شروع شي کله یو طرف ته جهاد کله بل طرف ته جهاد عیسایان مم پکې مري او مسلمانان مم شهیدان کیږي او دی به بیا راشي بیت المقدس ته چې لاکم موجوده شام دی دا علاقې ته براش دا با بلا فتنه براوزی دا غا مخیل عیسایان فتنه و بلا غطا فتنه براوزی چه غیطه برا دجال فتنه وی دجال براوزی دا یو لوی خبیس پا زنزیرون و پا جزیره که تلاله دی برا اخلاص شی او دی بگر دی پا دی خلق خلق با پی ایمان روڑی دعوه بکی چه انا رب بکم ستاسو ربیم انا اله بکم ستاسو لوی خودیم تما ایمان روڑی خلق بلگی دلادل با ایمان با پی خلق روڑی ولی زکا چه اگه سر با دوڑه بای نن سبا خاله دوڑه ده پرار سپری دی اگه سر با مالی دولت بای ده زمکه ده خزانه چه پلا رضی اللہ با داس قدرت و طاقت ورکلی چه پده غرونو که وزای پده سمر سرزر و سپینزر پراتری ال تبا و تپتی رو با غور زمکه توی رو با سر سپینزر سرزر ده سرزر با میدان ترو باس نو چه خلکو لرو رسو سر و سپین ورکی پا ایمان سوک سکه دا پیسے دا پار قسم دے چا خلق ایمانو نا چار سپری دی ولی نا پری دی دا چا سمرہ دا امریکی و دا یہودی جنٹان دی دا سوک دی دا مسلمانان دے دا پیسے دا پار دا یہودی جنٹی کوا دا پیسے دا پار دا عیسائیانو جنٹی کوا دا پیسے دا پار دا مسلمانانو خلاف سازشو نا کوا دا پیسے دا پار دی کن نو خلقو لے پیسا باور کئی دولت باور کئی مال دوڑے عرص باور کئی اگر جی با پا دی دولت دنیا بانے چکر بلا گئی
او چې سوکی خلاف کوي وسره به اور رواني اور هغه اور کې به غورځي او چې سوک په ایمان وروړي خوشاله به ول ورکي نبی علیہ السلام فرمایي چې ګوره داغه اور جنت ته او هغه سره چې کم مال او دولت او باغونه دي دغه جهنم دی څه مطلب که اور ته غورځولې یریګه ما انیک به جنت ته ځي او که خوشاله درکړې نو ظاهر کې خو جنت ته خوشحالي دا باغونه مال دولت ته خدای د جهنم ذریعہ ده د مدینه منورې خواله به ورسي وی دجال به پټوله دنیا ګرځي صرف مکه مکرمه او مدینه منورې ته به نشي داخله دي د دې دواړو ښارونو په لارو په کوڅو په درو باندې الله به فرشتې ودرولي دوی به نږدې کېدې ورته نشي مدینه منورې دې خواله به ورسیږي نو زلزلې به په دې دواړو ښارونو راشي نو چې کم په دې دواړو ښارونو کې خراب خلک وي هغوی به تېره وځي د مکې مدینې نه د ملګري به شي نیکان به پکې پاتې شي یو کس به راشي د دې دجال چې کم څوکیداران دي هغې ته وایي څه شو هغه دجال هغې به وایي ښه ده مونږ د خدای ګستاخي کې هغه د مونږ خدای دی مړی کې انور به ورته وي نه تاسو خپل خدای په دې تاسو ته نه دي چې زما متعلق څوک هر څه وي وجنی به نه ماله به یې راولی دی چې خپل خدای له یې بوځي دا سړی به ونیسي دجال ته به یې ورمخامخ کړي چې ورمخامخ یې کړي ورته چو تو ګور او یم ما پورا یقین راغی چې تو ما غد دجال چې کوم مطالبون ته دوالو جهان پیغمبر ویل دي ولی دا که نبی علیہ السلام فرمایي وی دا خیس تر گبه لکد انګور پشان تک شنی لنده به لندا او لکد انګور شین انګور پشان به بار روتی له شینولی پشان ته قبیح بخکاری او یی ګوره پوشه ای مسلمانانو الله ګوره لوند دې دا ستر ګلنده او پدې تندې د پاسه به لیکلې کافر کاف الف فر کافر دا به په تندې د پاسه لیکلې شوی خو مسلمان به پیږي کافر به نه پیږي مسلمان به پیږي چې دې پی لیکلې نو چې څنګه وته وګوري وي موږ ته ما یقین راغی چې تو ما غ خبيث دجال د چا متعلق چې موږ ته دواړو جهانو سردار فرمایلی دجال به د بټر ونیسي خلکو ته به یې خلکا کدی زه مړ کم او بیا واپس جم دے کم زمون خدائی باو من ہے زمان خدائی غیب و توی سیب مون پکی مخ کلا شک کلا کرے دے تو خوازم زمون خدائی وی دا سی بیرا دی دوارو خپون اونی سی دا مسلمان بنده با اونی سی او دا سی بیرا کاگی نیم با یو خو غرده نیم با بل خو غرده مل باش او بیا بیدا دی وجود پا دی مینس که دا سی چکرو لگه نیم وجود ال تا پروتی نیم دی خوا پروتی دا سی بلار شی راش وی مل میکه کنه خلق بوی او سیب وی واپس جم دی کم کمی جم دی که تاسو بماو منه چیز خودیم وی سیب مخکنم منه لی بیا با وط آوازو که دوالا اندامونه بی یوزه شی بیا با جم دی شی تی جم دی شی دجال با دی تپوسو که وی وای کنه اسم خدای منه کنه وی اسم در باندی پورا یقین راقی چه اغا خبیس دو که باز جد دجالی اس خودی پورا ما تقبل پیغمبر امدق سی ویدی چه و کسر بدا چل کئی اس میں پورے یقین نہ میں خرابی نے سے بیا وجنا نبی علیہ السلام فرمائے کہ یو زل دی یو سڑی ملک دوبارہ نشی وجل طاقت نشی پیدا کر زور باور کہ نبی شی وجل وی ورسے چاڑا روڑے چاڑا براوڑی چاڑا روڑی پمرے بولے ایک دی نبی علیہ السلام فرمائے دا مرے بولے اللہ رتا امبی پشان کی وجل بینش اور ببل کی اور ایک دیتے دل غرزوم اور کے بے غرزائی اللہ بپی اور گلے گلزار کی اغه سړی به خلکو ته چغه وای دا سنگ خدای دی دا ما خو دې مړ کیوسه دا دجال دو کبال دا غزه نه به دجال روان شي لوی فتنه راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دجال ذکر کو په یو مجلس کې تمیم الداری او صحابی دی هغه به مون مرګلی وسره دا نه الله نبی علیه السلام زمانه کې لګی لګی ښکار کړی وی په کښته کې سوارو ابادبانی کشتی ہے وہ ہوا پر زور چلے گی تو یہ ہوا دا سمت مقابل بل طرف نہ لے زمون کشتی ہے جزیرے تے اوڑا وی اگا جزیرہ کے منکش انسان پکے نشت اس پدی سوچ چوچ دا جزیرے کے دا ہوا دا طوفان ختم شی من بیاخ پلی کشتی ہے تو خیجو اور روان شو وی خیر جزیرے تے چی من سنگا ورلو یو حیوان دے ناشنا حیوان دے و دا سب ویخت دی پی و ببر طول وجود پی ویختو کے ڈک دے وی مونږ ته ویریدو وی مونږ سره خبرې شروع کړې چې تاسو څوک یې مونږ وایو چې مونږ عرب یو وی مه یریږي زه جاسوس یم جاسوس خدای پاک جاسوس دلته څه کوي
دا خلوه بلا دا دومره ویختری په ټول وجود په ویختو کې ډکته دا سه بلا دا وې ما تب ته تعجب په نظر ولې ګورې تاسو ورشي اخوا د اونو اخوا وروړې ال تک یو بل شی به وینه امام ارګو ته چې تاسو راځي چې ورشو دې بل شی بسیله وې چې ال تا ورلو یو انسان دې په زنجیرونو کې تړلې شوی د خپونم تړلې دې او د لاسونو نم تړلې شوی دې په غټو غټو زنجیرونو او ټوپ کې داسې او چت شو بیا را خلاص او یو لوی چغه وباس وی مونږ ته تاسو وکړه چې تاسو کې وې ریدو ته وې چې د دجال ایم دجال تاسو دا کوم ځای مونږ مونږ د فلان کې علاقه وی را نه تاسو وکړه چې راغه د امیینو پیغمبر د نبی علیہ السلام یو لقب نبی الامیین دی هغه پیدا شوی دی مونږ وی او کوم ځای دی مونږ د مکه مکرمه نه تللی دی او مدینې منورې ته هجرت کړی دی ملګري شته که نه او ملګري خو یې شته جګړې ملګړې چا سره شروع کړي دي که نه او جی جنگونه خو ډېر شروع دي کله بیا ولا شکست ورکوي کله په خپله ملګري دغه کېږي په فلان کې علاقه کې چې هغه تبری خار کې هغه دریاب دی هغه شته او جی شته وی ښه ان قریب ده چې دغه دریاب به اوچ شي یو څاڅکې اوبه به پکې نه او داسې څه نورې خبرې هم راته وکړې مونږ وی ته څوک یې وی د دجال یې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لراغه او د دې نه مخکې نبی علیه السلام مبارک صحابه ته د دجال متعلق لوی تقریر کړی بیان یې کړی دی راغه مدینې منورې ته راغه په پیغمبر علیه السلام ایمان راوړ مسلمان شو او د ایمان نه پس وی صاحب یو قصه درته نکړو ای وایا وی دغه څه په لار را روانو یو جزیرې ته لاړو دغه څه یو شبلا مې ولیدله وی دې خلکو ته وایا تمیم الداری هغه ټوله واقعه هغه صحابه ته بیان کړه صحابه وی اشهد ان لک عبد الله ورسوله ذکر الله رسول تا چلا تا کما قصر الدجال کړو بعینی هغه خود نه وره دی درا تا غټول پورا قصه وکړه مدینه منوره کې یو سړی يهودي و دا غزوه و په مدینه منوره کې علما بعض علما لیکي چې هغه سړی نه دجال جوړ شوی دی او پیغمبر علیه السلام مبارک دا هغه یو باغ کې و نبی علیه السلام دا هغه ملاقات لم تلی و یعنی هغه لم ورغلی دی آغا چې نبی علیہ السلام ورغی هغه کاغه کوم داسې بعضې نښې وي چې خلکو چا به وي دا هغه یاره نبی علیہ السلام چې د دجال متعلق کوم خبرې کوي دا هم هغه دی یو ځل نبی علیہ السلام ورغی تپوس ته کوي هلکه وایي ته صحیح نه یې وایي ما ته یو تخ ښکاري تخت د اوبو د پاس وایي نبی علیہ السلام صحابه ته وایي دا دی د شیطانانو تخت دی نه وی سه خبر دل راضی کنه راضی وی سه بیا خبر دل رشتیا راضی دو دروغ راضی کله دو رشتیا یو دروغی دا خبرونه نه راضی نبی علیہ السلام په فرمایل دا شیطانان دل دا واقعیت راوړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي وی ما پړک یو شی پټ کړی دی راته وای ما سه پټ کړی دی دل کې مسه دی پیغمبر علیہ السلام صحابه ته وی ما سورته دخان ورته پټ ک سورته دخان هغه آیاتونه په دل کې راوستل او دلته کې مې په دې دله کې پټ کړل هله ما پړه کیسه دې وخت کې وې نور نه پیګم خو دخ دخ پکې راځي چې خشه رخصه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه وستا وې الله رسول وجه نه نه وې نه ګوره کدا دجالي نو تی نه شي وجلې د وجلو کس عيسى عليه السلام او کدا دجال نه ولي او بي ځای انسان وجنه بیا غي عمر کې رستم پټ غیب شویل پته نه لګېدل چې ته رخصه وې پوځ کې کمنه خبر نبی علیہ السلام د دجال متعلق یادول اکثر بده کې موجود دی نو ځکه بعض علما وایي چې دا مغه دجال بار کې د دجال براشي دا غ فتنه به په دې ټوله دنیا خوره شي د خدای دعوه به کوي چې څه ته سوغواړي ور کوي با بلکې تر دې هدا پورې یو قوم لا براشي چې تاسو په ایمان وروړې هغه به ته چې زمونږ ځامن مړ شي وي دي خدای مې مړه کدا له جمدې کولې شي بیا در باندې ایمان وروړي ویړې له خدای څخه بدلې جمدې کوم مقبره ته ولاړ شي आवाज بو کی اگر خلق به جمدی نشی خو شیطانان برا دا تابیوی نو شیطانان با دا اغی سری دا زامن و دا خزی پشکل شی نا اغی بوی چی دا اگر جمدی میکلن درنا پا دی فتنه براوانی گردی نو دیخوا دا ایسایانو فتنه دیخوا را دجال فتنه نالا مهدی لار دا غطا شام تا پا دی درمیان که برا بلالمین حضرت عیسی علیہ السلام را کسی دا دی مش دا جامع مسجد پس پینا مناره با فرشتو نیولی او دا بر اسمان نه بیره کوس کې دنیا به ته ګور د مازیګر وخت به بانګ د مازیګر بشوي چې څنګه را کوس شي نه مانځه وخت به
نو حضرت عیسی حضرت مهدی ورته وی علیه السلام وی ورمخ کش لمانځه مخته وی نا امامت ستاسو حق دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وی زمو امت الله دومره عزت ورکړي دي چې عیسی علیه السلام په کوم ډله کې موجودی امامت باغ نه کوي زمو امتی به کوي. وی نا امامت ستاسو حق دی. تاسو کې یو کس ورمخ کې چې امامت وکړي نو د مازیګر نوم به مونږ په مخ د ځمکه عیسی علیه السلام په حضرت مهدی پسې وکړي. عیسی علیه السلام ته بیا مهدی پور اوجاړي خلک به مرته اوجاړي چې شکر دې چراله مونږ په لوی غم اخته یو. خلق ټول لال کافر شو چا په دجال ایمان راوړ سوګ د عیسایانو مرګري شو کورونه غوي قبضه کړ علاقه را ناغوي قبضه کړ او دی وخت کې بد دجال امر رسیدلی شام تا وی چې دجال خبر شي چې یو سړی د اسمان نه را کوشه وي ځان ته عیسی وای اب پوي شي وی تختیبا ځکه نبی علیہ السلام فرمایي چې دجال عیسی علیہ السلام ته ور مخامخ شي دی بداسي ویل کیږي لکه مال غچ وبو کې واچ ویل کیږي. عیسی علیہ السلام به تعاقب شروع کی ورپسې بشي او اعلان دی به کې پنیزه به وی مردار به کې دجال بمرش خلق و تباغ نیزه او قی اولی ده تاسو که دجال خدای وی نو خدای سو کجلی شی مر میکه کنا دجال چه مرشی بیا با خلق ده عیسی علیه السلام مرگرتیا شروع کی سوچه خشتخ کل مسلمانی بش مهدی با داغی وقتی وفات شی سو کوی اوه کالا و سو کوی سلویخ کالا دا با عیسی علیه السلام پده مخد از مکه حکومت رو کسی بلا فتنه با داغ درمیان کراشی یا جوج و ما جوج برا خطاشی اما الله یو طرف ته بند کړی دی هغوی به راشي چې هغوی راشي د دنیا دا خلک به وجني پرېږدي به نه یو به م وجني بل به م وجني او داسې به راشي دا لوی دریاب بحیره تبریه لوی دریاب دی په هغې چې راشي لوی دریاب دی نو د هغې اوبو ته به ور متوجه شي نو چې دا مخکې خلک کې د دریاب نه پوري وځي او وروستي را رسي نو په دریاب کې به څاڅکې اوبه مني او وروستني به وی لکه د ځمکه باندې خو د اوبو څه نښه نښانه خوشته لکه چې دلته اوبه وی جوړه اب هغه نورو بلاګانو سکلي په مخ د ځمکه به هېڅ څوک هم پرېنه ټول به مړه کي یو به هم پرېنه دي او بیا به څه چلو کي بیا به لیندې راوالي یو بل ته به وایي وایي د ځمکې مخلوق خو مړ کړه راځی چې بره د اسمان مخلوق سره جنګ کوي فرشتو سره او د الله مخلوق سره جنګ کوو او عیسی علیه السلام به دغې وخت کې خپلو ملګرو ته وایي راځی چې مونږ کوهي تور ته لاړ شو د غر شاته پټ شو ځکه دوی سره زموږ د جنگ طاقت نشته نو چې کوم سوچه مسلمانان د عیسی علیه السلام مرګري دا به ټول هغه طرف ته غونډ شي دغه علاقه به د یاجوج ماجوج نه الله محفوظ کړي. یاجوج ماجوج هم دغسې انسانان دي لنډي شکل والا نبی علیه السلام فرمایي واړه واړه شکل قدونه دي پلنې پوزې دي غونډي مخونه دي او واړه واړه قدونه زه خو چې ګورم ماته دا چینیان ښکاري دغه د شکلونه ځکه لنډی پوزې پلنې او غونډي غونډي مخونه او د قد نه واړه او دومره به ډېر چې د شمېر نه به زیات وي ممکن ده هم دې قوم کې خدای پاک دغه انقلاب راولي پته نه لګي الله ته پته ده نو لیندې به به راولي الله بیا ول رنګ کړي د وینو رنګ به هغه غشي واپس رالیږي وګورئ که نه وي بره فرشتې مړې کړې بیا پر رب العالمین په دې ترخونو کې دانې راوخیږي ټول به مړه شي چې مړه شي بین به شروع شي سخا بین عیسی علیہ السلام با اللہ تا فریاد وکړي چې یا الله د بین د لاسه مونږ ګرځېدې نه شو نو بیا به رب العالمین یو لوی باران راولي او غټ غټ مارغان به د ځنګلو نه راشي هغه مارغان به د دې وجودونه اوچتۍ خوري به او پسه به سیلاب راشي هغه وجودونه به دریاب ته لو شي ځمکه به رب العالمین پاکوي بیا به د هغې نه پس د عیسی علیه السلام حکومت په دې مخ د ځمکه قایم شي او داسې ابادي به وي چې انګور به وي داسې غونچک کوي چې یو قوم ورته کینې نو یو غونچک به نه شي خلاصولی غټ غټ انار بی میوه بی او د عدل و انصاف حکومت به شروع شي مدینه منوره کې به عیسی علیه السلام بیا وفات شي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کومه کوټه مبارکه کې دفن دی نو یو سره حضرت ابوبکر صدیق دی یو حضرت عمر فاروق رضی الله عنهما د یو قبر ځای خالی دی هغه نبی علیه السلام فرمایي دی دی کې به عیسی علیه السلام خښیږي هغه ځای کې به خښ شي نو د عیسی علیه السلام نه پس به بیا کفر راشي په دنیا کفر به بیا شروع شي مسلمانی به ختم شي ورو به مسلمانان مري کوم چې لږ مسلمانان پاتې دي او لوخړه لوګي به راشي هغې سره به هغوی مړه شي دا خلک به په مخ د ځمکه داسې وي چې الله نوم به نه پېژني الله به نه پېژني او یو بل سره به داسې ژوند تېروي لکه د حیوانات د ځنګلو د سپي او د خره دا چې څنګه یو بل سره کوم ژوند تېروي دغسې ژوند به تېروي. نبی علیه السلام فرمایي علیهم تقوم الساعه قیامت به هم په دغه خلکو راځي چې د الله نوم به نه پېژني بربنډ به یې ټول لوغړ او دغسې یو بل سره به ګنده زندګي او ژوند تېروي په هغې به قیامت راځي.
نو دا زمونږ عقیده ده چې حضرت عیسی علیه السلام اسمان کې جمع دی بالکل الله به را کوزی هغه صلیب به ماتی کوم ته چې عیسایان سجدې لګی هغه خینزیر چې عیسایان ورته مقدس حیوان وی ابه وجنی هغه به لالی او ختمی به او خلکو ته به دا ښکاره کوي چې زه ګورې نه خدای یم او نه د خدای زوی یم زه د الله بنده او اخیری جهاد د عیسی علیه السلام به دغه یهودیانو سره او کتلې چې عیسی علیه السلام د یهودو د لاسه بر اسمان ته الله خېجول اوس خو یې سازش د یهودو د عیسایانو د مسلمان خلاف شریک دی شریک سازش یې دی لیکن په منځ کې که د مسلمان نوزګار شو دا دواړه د یو بل کلک دشمنان دي ولې ځکه یهود اوس هم د عیسی علیه السلام متعلق ډېر غلط سوچ لري ډېر انتهایي غلط مونږ ورته الله بنده وایو مونږ ورته الله پیغمبر وایو هغې ډېر غلط سوچ لري نو خبره مې دې پورې کوله یو خو د عیسی علیه السلام متعلق بیان مې درته وکړ او بل د یهودو او دغې خلکو هغه سازشونه مې درته بیان کړل نبی علیه السلام فرمایي چې کله دعا کوې نو په دعا کې یو دام وایي چې الله ما مونږ د دجال د فتنې نه وساتې هېڅ پته نه لګي د الله د انقلاب په لس کاله کې او پنځه کاله کې دننه د انقلاب راوستی شي د دجال د فتنې نه دې م الله محفوظ وساتې او رب العالمین دې د یهودو د عیسایانو دا زور اوبه کړي دا دې ولا خدای ختم کړي الله دې مسلمان له غلبه او الله طاقت ورکی